کمزه کی پلانی یا رجیزه خو پرې مونډه کې پرې ته مرګر کې ما یا په خور ته تلم دی او په کور کې ناشتي چې کم چا سره د خپل الله د رضا غم وسنګ کړه هغه درور وي او چې څوک بے پروا شانتۍ زموږ په شان ده بے پروا تیرې د الله څه خیال نه ساتي چې الله دا به خپه شي یا به خوشحاله شي څه خیال نه ساتي ورګړ دی چې څه وایي عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ اخبر باس و عاملان و تلی کلی و خط و تلی کلی ہوئے اياك وان تستعين بكذوب فانك ان تطع الكذوب تهلك والخيال كوغور چتر دروجن سڑی بانی مدد حاصل لکی داغن مشورہ وانلی دان تعاون وانلی دروجن سڑی ولیکر دروجن سڑی ندی مدد واسطو تهلک ہلاک پشی ورے دروجن سڑی سره خو ناس تم خردا داور تعاون اسرم خردی ورے ہلاکی بل طرف تزیم دغه چې یو سړی په ګناه دومره زوړور دی چې دا الله سری حکم ماتی نو ته زخکار کیږي چې تا ته ضرر ورسی لہذا زمرو د الله نبی ریږي درو پرې د منګا سیم پرې درو کې دومره مبتلا شي چې ګناه را تا ګور ګناه ښکار کیږي نه ښکارا ستر کو باندې دروغه په موبایل باندې زو په یو ځای کې موبایل ځای کې زو خې موبایل ځای کم ځای کې پلاني یار جی زو خو پرې مونډه کې پرې ته مرګر کې ما یا په خور ته تلم دی په کور کې ناشتي دا دروغ نه دي موږ په دې دروغ کې ولې مبتلا شي اخر باعث سره پتا باندې تا باندې چا تورې خودلې چې ته دروغ وي خو دې اصل وجدار چې کم چا سره د خپل الله د رضا غم وسنګ کړل هغه دروغ وي او چې څوک بے پروا شانتۍ زموږ په شان ده بے پروا تیرې دا الله څه خیال نه ساتي چې الله دا به خپه شي یا به خوشحاله شي څه خیال نه ساتي چې ورګړ دی چې څه وایي اللہ نے میری گئی کل جی خبر کم ایشیا ہوئے تو